احساس پروگرام 12000 روپۍ چې کوم دن هغه ته رش ته وګوره یي ډېر لوی مخلوق راغلی دی. ولې پیسې ملاو نه شوې؟ نه سړی وار کاغذ څه وایي کم انسانیت دی منگل چین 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 منگل چین کم دانا کرے ډېر لوی رش دی او ډېر لوی خلک راغلی دی رش دی ځای په ځای نه درکوي تم پیسو له راغلی تاسو پیسو له راغلی وې